بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ملګرو زم کیڈٹ زم لابین او د خپل یوټیوب چینل پولیس ایگزامز پریپریشن نتا سو مخاطب یم ملګرو موږ د پولیس ایکٹ 2017 کافی د پات ویلو مزید پکې او درې سلور د پات دی نن په غی باندې باس کو پای کې نیکسټ زمو سره دا دپا 89 دپا کې سدي بازارو مې مشتبه اشخاص اور گاڑیوں کی تلاشی لینے کا اختیار ہو، یعنی بازارون دی یا نور دسے زمیان دی چپاہے کے عام حلق زیرا زی نپاغے کے دا پولیس و سردہ اختیار شتب دا دے دا فیلان دے چیغہ دا یو گاڑی یا دا یو سڑی تلاشی والی پدے کدا خبر رکھی چی په بازار کې یا په تفریح گاه عام چې کوم دی کم ته چې خلک د تفریح لپاره ځي پارکونه دی یا سینماګر دی یا نور داسې خلک د تفریح لپاره غځي ته ځي په دې کې د پولیس افسر په یو سړی باندې دا شک راغی یا په یو ګاډي باندې دا شک راغی چې په دې کې یو غیر قانوني شی پروت دی، مطلب یو سړی سره یو غیر قانوني شی دی یا په یو ګاډي کې غیر قانوني شی پروت دی یا یو داسې څیز پروت دی کم چې په یو جرم کې د استعمالېدو دغه دا یقیني چې دا سیس په یو جرم کې استعمالېدی شي، نو دا پولیس افسر چې دی ده به د سره دا اختیار دی چې د دغه سړی یا د دغه ګاډي تلاشي والی پرس که د دغه سړی تلاشي واغسته د سره چې کوم سیز دی دغه متعلق دی حساب کتاب ورکی پرس که پیسې دی ورسره هغه وی چیرې دا پیسې خو دومره دی دا دومره پیسې پکې د دې ځای نه ما راوغسته دا د دې ځای نه ما راوغسته دا پکې ما د پلان کې نه راوغسته دا حساب کتاب د پولیس افسر سره وکړو، پولیس افسر بیا هم دا شک دی چیرې دې ماته دا حساب کتاب ماته وکړو دا حساب کتاب چې دی دا په د پولیس افسر دا شک چې دا حساب کتاب د ماته غلط وکړو دا پیسې چرته غلط ذریعہ نه غلی یا دا مال چې کم دی دا سیس چې کم دی دا د غلطه طریقه باندې دا حاصل کړی دی، نو دی به سچ کی دا پولیس افسر چې کم دی دی به یو رپورٹ ولیکي په تقریر کې به دا خبر راولي او دا به د تانې انچارج ته دغه رپورٹ ولیږي، د تانې انچارج ته به د دې دپاره لیږي چې هغه د تانې کم انچارج دی چې هغه د متعلقه عدالت په نوټس کې دا خبره راولي چې دغسې کار شوی دی د دغه عدالت نه د کاروایی دپاره مطلب د کاروایی د اجازت راغستو دپاره به دغه رپورټو دغه متعلقه د تانین چاره چې دی هغه بیا عدالت ته لیږي او دغه سړي له به د دې مال متعلقو رسید ورکولی شي. اسانه دپاره ګران پکې څه نشته چې په یو بازار کې یا په یو تفریح گاه عام چې کوم دی خلک چې هلته د تفریح لپاره ځي چې هلته د پولیس په یو سړي باندې شک راغی چې دې سړی سره غیر قانوني شی دی یا په دې ګاډي کې یو غیر قانوني شی دی یا یو داسې سیز دی چې هغه په جرم کې د استعمالېدو خطرې دا غینا، نو دې به دغه سیز په قبضه کې واخلي د دغه حالات و مناسبت سره به دې یو رپورټ ولیکي دغه رپورټ به د تانې انچارج ته ولیږي د تانې انچارج به هغه رپورټ عدالت ته ولیږي چې د کاروایی کولو دپاره اجازت راواغستلی شي. اسانه دپاره دې کې دومره خاص څه نشته. بیا پسې دپا 110 دپا 100 پولیس ایکټو 2017 دپا 110 کې سوي دپا 110 کې وی چې پولیس افسر کی ملازمه دوکه دهی کې زره حاصل کرنی کی سزا، مطلب یو سړی د پولیس په ډیپارټمنټ کې د دوکه دهی په زره باندې ملازمت اخلي دغه سزا به سمري. دوکه دهی سره زمون سره دی جوټا بیان ورکی د دروغو بیان ورکی د پولیس مخ په پولیس په محکمه کې د برتی کېدو د پاره پاغه کې د ملازمت اغستلو د پاره دی جوټا بیان ورکی یا غلطو یا جوټا یا جالی دستاویز پیش کی، مطلب پرس کو 10th کوالیفیکیشن غواړي یا اف اف سی غواړي دی دغه جالی یو سرټیفیکیټ جوړ کی ڈیم سی جوړه کی جالی او د دغه په زره باندې په پولیس کې ملازمت حاصل کی د پولیس ملازمت په دغه جوټا بیان باندې یا په جوټا دستاویز باندې دغه ملازمت حاصل کی مطلب په پولیس کې برتی شي، نو دغه کس لبا یو کال کېد سزا ورکولی شي یا به 50,000 روپۍ جرمانه په غلګولی شي، مطلب
یو کال کھیت بئی یا با 50,000 روپے جرمانہ ای یا با ولا دوڑ سزا گانی پیوزے ور کولی شی دا دپ 110 وا د پولیس 1/2017 دا مسانہ مختصر سبق نشتا دین بعدو زمو سرا دا دپا 115 پولیس 1/2017 دپا 115 بدی کسوی پولیس کی وردی کی ناجائز استعمال کی سزا مطلب د پولیس چکم وردی استعمالی دا په ناجائز طور پر بل یو عام سړی د غیر استعمالی نو هغه به سچل کی هغه به څومره سزا ورکولی کیږي په دې کې دا خبره کی چې یو کس دی چې کم د پولیس رکن نه دی مطلب پرائیویټ کس دی په پولیس ډپارټمنټ کې دغه سړی نه دی پرائیویټ کس دی او دې سچلو کی د وردی استعمالی د پولیس وردی دا هغه اغوندي ګرځي را ګرځي چې خلک د بوک یا نور به جرم په ذریعو کې یا اس استعمالی دغه وردی استعمالی یا بل یو داسې لباس یا نشانی کم چې د پولیسو په وردی باندې استعمالیږي مطلب د پولیسو ټوپۍ ده یا پاسبان دی یا کم سټارس چې زموږ د افسران لګي یا بیلټ وغیرہ که هر قسم له نشان دی کم چې د پولیس د وردی سره استعمالیږي دغه نشان دی سکی دی د ځان سره ساتي یا د دینه علاوه د دپا 95 د پولیس 1/2017 دپا 95 کې چې کوم پابندی لګول دا غي خلاف ورزو کې دپا 95 کې سړي پولیس یا مسلح افراد سره مشابه وردی کا استعمال پر پابندی مطلب د پولیسو یا د آرمی مسلح افراد چې زموږ سره کوم دي دا غوي دپا 95 کې په دې پابندی لګول چې دغه وردی به سوپنی استعمالي دغه وردی به نه خرسي دغه وردی به په عام مقام کې د خلکو د خرڅ لپاره نه پیش کی یا به دغه وردی نه اخلي دپا 95 کې دغه خبره ده نو چې یا د دپا 95 خلاف ورزو کی یا د پولیسو وردی واچي یا د پولیس یو نشان د ځان سره وساتي نو د دپا 115 لاندې بدله 3 سال قید ورکول کیږي یا به ته 1,00,000 روپۍ جرمانه اخیستل کیږي یا به په دواړه سزاګانې دواړه قسم لا سزا بدل ورکول کیدی شي مطلب دا وردی د ځان سره وساتله دا نشان ځان سره وساتو یا د پروختو خرید لپاره پیش کړه د په 95 کې چې کوم ذکر دی د دې خلاف ورجو کړه نو دې سړي له 3 سال قید ورکول کیږي یا به په 1,00,000 روپۍ جرمانه لګول کیږي یا به ورلا دواړه سزاګانې ورکول کیږي دا نننه سیکشن هو تقریبا مختصر هم دی آسان هم دی لیکن دومره ګران څه نشته دینه مخکې چې کوم سیکشن دی ان شاء الله یا د نورو سبجیکټس کې چې کوم دی دغه به وایو دینه ان شاء الله MCQs هم راوباسو ان شاء الله بل ویډیو کې به تاسو سره ملاوي کوم دغه پورماله اجازه ترکه الله فامان.